Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nande 13 June 2019 aw zamunga da bas dena pas direct exam de aw 19 ban paper da bia pa 20 aw bia pa 24 June aw bas atam semester ba khatam shi de khor pas dir khoy khair zam par na bas laga time khoder khater sho aw ma sha Allah live golden era de khoy first semester ki singo mak ka she de us amda de na dir changes na na ma ma positive changes na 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 shakal le alna ya shakal nor khoder dir change na ragali bhi khair shakal kho khair laga khota ta khapat cha mung dir top exercise ko bilkul bilkul lagu hard work dal tan de ma sha Allah ni de ground de aur ta khosh نو داغه داغه سی خام خا فیسنس خیل ساتو او کنه وسیمه ته یو نسته په خپل نو زه بس وای په وخت لاړه ها په وخت لاړه اوس په اخیره کې مونږ دا وعده یې سار دیګا اچھا وعده په اخیره کې مونږ مست دا داغه چې لګ زر زر کیسه پیسه ختم شي دا ریسر چې ختم اوس شرط روان او زر زر اوس د حجره ریسټورنت سره روان یم ځکه چلتا نور مرګریم راغلی کلاس میټ ها دیر خان بو کې ان شاء الله هغه سره ګډ الله ګډرینګ بو شي او ټول یاران دوستان دا غونډه شوی دی اخر نه ورځی دی دا سمستر یس بیا باغی نه پاد لکه دا سی ګیدرینګ مشکل لګ ډیر پګرانه کی او ډیر پګرانه کی بالکل بلته بدرو ځای کیتا ها او ډیر زبردست اند فکر دا ناس ځای مشته یو راځه شو ورسو کنه ما نه کنه دی سلمان دا غیب یاره زو نه کنه ته لوکیشن ګوري کو فوټ جوړه لوکیشن نندے 13 June 2019 او دا زمونږ کلاس مشر دی نن موږ ګیدرینګ دراغلو اول بدن انټرویو واخلو څنګه مې وسه سلور کال څنګه تیر توکان سلور کال بس زمونږ ډیر خطیر شو ها ویڈیو بس یار سلور کال تیر سو خو زبردست تا دا چې ښه ټایم تیر سو وسل کو لاس دی دا ګیر دین غرن چې دی ټول مرګری راغلی جات خو پکې کام هم دی او مزا کوي یار او بس الله دې ټول خوشاله و باد امين دې مزه وکړي دعا کو تم پکې سو وای بابا ګډېر خبرو کې تم زما خبرې دا کوم چې بس الله دې ټول خلري امين امين انټروډکشن تقریباً 11:30 بجے